والصلاة والسلام على سيد الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطیبین وعلى اصحابه اجمعین. دینا پس صفت د صلات ذکر کئ، هیئت د صلات او صفت د صلات. ما جاء فی تحریم الصلاة و تحلیلها. تحریم د صلات سره او تحلیل د صلات سره دا ډومبه بحثو چې موږ پکړو مفصل. درې واړو امامانو پنځ الله اکبر تحریم دی، او زمونږ پنځ ذکر مشرب تعظیم الله تحریم دی، او خصوص ته الله اکبر واجب دی. او درې واړه امامان خصوص ته سلام فرض وای، امونږ خروج بسنع المصلی فرض وایو، او خصوص ته سلام واجب وایو. دا فرض په صورت د واجب کې ادا کړي، نو که چې دا فرض په بل صورت کې ادا کړي نو د مجرم دی په ترک د صورت، اگر چې مصاب دی په کولو د فرض. حدثنا سفیان موکین قال سنا محمد الفضيل بن ابي سفيان الطريف السعدي، دا ضعیف ده خان. عن ابي نضرة عن ابي سعيد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مفتاح الصلاة الطهور، مفتاح د طهارت و تحریم و تکبیر. دا مفصل من ویلو کنه سره دلایل و تحلیل و تسلیم. خدای کې دا زیاتی جمله ده، ولا صلاة لمن لم يقرأ بالحمد. دا چې موږ کېږي چې الحمد نه ویلې دوی وی دا دلیل د فرضیت ته، خدا ورپسې نه ګوري. و سورتن الحمد بم یو سورت بم وی، دی سورت سنت وی الحمد نو موږ وی دا په عطف ذکر دی، دواړه یا فرض کې یا دواړه سنت کې، موږ دواړه واجب ویو، الحمد او سورت واجب ویو. نو عامل بالحدیث احناف تی ایو شانت فی فریضه او غیرها کفرض. وفي الباب عن علي وعائشة وحديث علي بن ابي طالب اجود اسنادا. د دې ابي سعيد خدري د روایت نه د علي روایت کارا ده سندن، واصح من حديث ابي سعيد وقد كتبناه اول في كتاب الوضوء. هغه اول ذکر کړو، یاد دی تکا په مارته وسلو پنځه بحث ویلي مفصل چې ټول احادیث کې بحثونه ور سره تعلق لري. والعمل عليهم على من اصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بعدهم. عام علماء په دې عمل کوي. دلته سفیان د امام ابو حنیفه نه جدا ده، وبه يقول سفيان الثوري ومبارك والشافعي واحمد واسحاق ان تحريم الصلاه التكبير ولا يكون الرجل داخلا في الصلاه الا بالتكبير. فتكبير بداخله. قال ابو عيسى سمعت ابا بكر محمد بن ابان يقول سمعت عبد الرحمن بن مهدي يقول لو استطاع الرجل الصلاه کسړي مون شورو ک پنه نبی اسماء او د اسماء د خدای لم يكبر او تکبیر نی وی لم يجوزو وان احدث قبل ان يسلم. او که سړي ځان بیا او داسې کډوان د سلام نه امرته وای توضا. زمونږ مسلک هم دا چې عادت په واجب ده. ثم يرجع الى مكانه ويسلم. انما الامر على وجهه. امر د شریعت یا امر د صلات موافق د دې طریقې دی چې په حدیث کې راغلی دی، بغیر تعویل. تعویل ته پکې حاجت نشته چې حضور مبارک وي تحریم الله اکبر دی او حلال دل په سلام دی، نو هم د قشان کا. انما الامر على وجهه. امر د شریعت او امر د صلات او امر د دین موافق د ظاهر د حدیث. باهم فی نشر الاصابع عند التکبیر. ګوتې بس پړې د تکبیر په وخت دا آداب دي. دا نشر دوه معنا دي، یا یعنی لاس په داسې نه کې، لاس په داسې دویم نشر دی ته. نو ګوتې به داسې طبیعي زبان دي داسې بنې نه به ډېرې کلاوې داسې په هغه طبیعي نشر باندې داسې به لاسونه به د قبلې ته یې ښه او ګوتې چې داسې. بعض طالبان داسې کوي، نو دا خو غوږونو ته لاس نه، د تلی او دا ګوتو سرونه به قبلې ته داسې وي. حدثنا قتيبة وابو سعيد الاشج قال حدثنا ابن يمان عن ابن ابي ذئب عن سعيد بن سمان عن ابي هريره رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم كبر الصلاه نشر اصابعه. چې تکبیر به وي ګوتې به کولو کړي. دلته نشر ضد قبض ده، یعنی ګوتې به داسې نه وي، داسې به دی وی. قال ابو اسحاق حديث ابي هريره قد رواه غير واحد عن ابن ابي ذئب عن سعيد بن سمان عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا دخل في الصلاه رفع يديه مدا. احادیث کې دا راځي چې رفع يديه مدا، نو دې دا نشر او مد بظاهر تناقض وي، نو دی وی صحیح مدن ده. همارته وی نشر او مد دواړو یو معنا دلته. نشر مد اوچتوالی ته وي، او دلته نشر ضد د قبض. یو نشر ګوتې خورول دي، دا نه دی مراد. دا نشر معنا ضد د قبض او معنی د مدن ده، لاسونه به داسې ده. نو مدن او نشرن دواړو یو معنا ده. نشر دلته په معنا د ضد د قبض ده. وهو من روایت يحيى بن يمان واخت بن يمان في هذا الحديث. حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال اخونا عبد الله بن عبد المجيد الحنفي
قال حدثنا ابي زيد بن سعيد بن سمعان قال سمعت ابا هريره رضي الله عنه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قام الى الصلاه رفع يديه مدا. دا مدن روایت وی اولاد د نشرنا او مارته چې نشرنا او مدن باندې دلته تعارض نشته. د خپل ذهن کې نشر زد د زم غنل دي، نه دلته نشر زد د قبض دی، ګوتې به داسې نه وي، ګوتې به داسې. نو د مدن او د نشرنا یو معنا ده، نو اختلاف پکې نشته. قال ابو اسحاق قال عبد الله وهذا صح من حديث يحيى بن عمان وحديث يحيى بن خطام ابام في فضل التكبيره الاولى. لومبه تکبیر چې سړی د امام سره لاندې کې د فضیلت، خو د تکبیر اوله د لاندې کې دوه حد سره کله د مدرک ته تکبیر اوله ده. د بارکه د علماء درې قول دي. اول دا چې امام لا قرات نه شروع کړي او تور سره په تکبیر کې شریک شي، نو تا تکبیر اوله لاندې هغه الله اکبر وای به په پټه سبحانك اللهم وغيره وای، نو د قرات شروع کېدو نه مخکې چې ته شریک شي تا تکبیر اوله لاندې. دویم دا چې امام ولدوالین تلانی رسیدل، ولدوالین پورې ته شریک شوی تا تکبیر اوله لاندې. دریم دا چې چاړم به رکعت د امام سره لاندې کده تکبیر اوله لاندې، نو که په رکوع کې امام سره شریک شوی ځکه چې ته مدرک د رکعت کې ټول قیام او قرات ټول لا او دغه د په شوافی او ردم ده. شوافی په مقتدی قرات فرض وای کنه، نو چې سړی رکوع کې امام لاندې کده بس کوي دی وی دغه وخت کې قرات معاف، نو به مدرک ترکات ورته موه ځکه چې دنه یو رکن پاتې د قرات، نو چې مدرک یو مقتدی درک پر رکوع کې د امام، نو دوی وی رکعات شوه ده او د قواعد مطابق چې سو قرات په مقتدی وای دا په نظر رکعات نه کیږي. خو څلور واړه ائمه په دې کې متفق دي. حنزنانو زمونږ د کمزور خلکو د پاره دا دریم قول اولاده چې چا امام پر رکوع کې لاندې ک یعنی مدرک د رکعات اوله شو، نو د مدرک د تکبیر اوله شو، ثواب د تکبیر اوله د تملاوي. جناب عتبة مكرمن وانا سر بن علي قال حدثنا سلم بن قتيبة عن طعمة بن عمرو عن حبيب بن ابي ثابت عن انس بن مالك رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صلى لله 40 يوما في جماعه کچا د خدای پنیت د امامت په غرض نه خالص د خدای پنیت سلوي خرزي مون په جمع سره وک او يدرك التكبيره الاولى او دې ډومبه تکبیر لاندې کوي، نو کتب له براءتان د پاره دو برات نامې ولیکل شي. اول براءت من النار د اور نه بده خدای خلاصي، دیم براءت من النفاق د نفاق نه. اکثر تبلیغیان په دې عمل کې سلوي رجل اوزه چې جماعتونو کې پروته، نو جمع هم لاندې کې او تکبیر اوله هم لاندې کې، نو سلوي خدای چې سړی د جمع سره مونږ کې نو عادت بدلیږي، ډېر کمزور او خوینه. قال ابو اسحاق قد روى هذا الحديث عن انس موقوفا. بعض روایتو کې دا کلام د انس ګرځول شوی دی، کلام د رسول الله مبارک نه دی، او دا یاد لري چې موقوف په داسې ثواب په مسلو کې حکم د مرفوع لري، ځکه دا برات نامې لیکل دا غیبی امر دی. نو ظاهر دا چې د پیغمبر علیه السلام نه اوریدلی دا خو څوک پرای او په عقل او په قیاس نشي ویل. نو په دا ذهنو کې چې مما لا يدرك بالراس والقياس موقوف حدیث په حکم د مرفوع کې دا په دا کې الفیه کې وما اتى عن صاحب بحيث لا يقال راي حكمه الرفع على ما قال في المحصول نحو من اتى فحاكمه الرفع لقد اثبت. چې یو حدیث موقوفا د صحابي نه نقلي هغه مما لا يدرك بالراي والقياس نه د حل د لغت سره تعلق لري، ثواب پکې ذکرې د آخرت خبرې پکې نه، هغه حکم د مرفوع لري ځکه صحابي خو د ځان نه دانه شویلې. نو دا حدیث موقوفا هم نقل دی مرفوعا ولا علم احد نفاه، دا چا مرفوعا نه دی نقل کړي الا ما رواه سلم بن قتيبة عن طعمة بن عمرو وانما يروى هذا عن حبيب بن ابي حبيب البجلي عن انس بن مالك قوله. دا یاد لري مارته وي چې موقوف حدیث په داسې مسائلو کې په حکم د مرفوع کې وي، یعنی دا کلام د رسول الله بغني. حدثنا بذلك حنان حدثنا وكيل قال ابن تحمان بن ابي حبيب البجلي عن انس قوله ولم يرفعه. وروى اسماعيل بن عياش هذا الحديث عن عمارة بن غزية عن انس بن مالك عن عمر بن الخطاب عن النبي صلى الله عليه وسلم وهذا حديث غير محفوظ. دا بهم سند مسين دی وهو حديث مرسل. عمارة بن غزية لم يدرك انس بن مالك. دا عمارة دا انس په منځ کې انقطاع ده. ابا ما يقول عند افتتاح الصلاه چې من شروع کې نو سبب دا بخاری کې دا مونږ ویل دي
چې د منځ په افتتاح کې دوی اختلاف دي. اول دا چې درې واړه امامان د دعا د استفتاح قائل دي او امام مالک صاحب نه قائل. چې وای الله اکبر الحمدلله رب العالمین، نه سبحان وای نه اعوذ بالله وای نه بسم الله. د ټول نزيات مختصر منځ د مالکیان او درې واړه امامان دعا د استفتاح وای او دا په بشمارو روایتو کې راغلي ده. نو که چرته دا راغلي چې حضور به الله اکبر نه پس الحمدلله وای نو مراد ته نه خیرت ته، خیرت کې به الحمدلله نه شروع کوله، ځکه په تواتر او په بشمارو حدیث کې راغلي دي چې حضور به الله اکبر او د الحمد په منځ کې لیک چپ کېده او به په تاسو په جواب کې دا ویلي چې دا دعا به دویم اختلاف دا چې کومه دعا د استفتاح به امام مالک سے فتوت، شافعی سے وی دعا د توجیه وکړي انی وجهت وجهي للذي فطر السماوات والارض حنيفا وما انا من المشركين ان صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له بذلك امرت وانا اول المسلمين فديبوي وانا من المسلمين. دغه اول المسلمين کې به دروغجن شي. دا خو ابراهيم عليه السلام کلام او زمون او د امام احمد سے مسلک دا چې دعا د سبحانك اللهم بوي او دواړه روایتو کې راغلي. او دعا د استفتاح او لا ذکر چې دا خلیفہ راشد عمر صاحب د بصری جرګه راغلی ورته موږ کومه دعا وایو یا خزه زمونږ کوم را پسې ودرېږي چې مونږ یې کوو دعا د استفتاح په زور ویلا او خلقو ته خودنه یو عمل د خلیفہ راشد علی محضر من الناس. نور باقی هر قسمه دعا واره کدا سړی وی اللهم باعد بیني وبین خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من الذنوب كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسلني بالماء والثلج والبرد. دا امران او اني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة عندك مغفرة لا يغادر ذنبا. نو هر قسمه دعا د استفتاح چې وشنو کیږي په او احناف او حنابلہ سبحانك اللهم لا ترجیح ورکي او شوافی دعا د توجیه لا او مرتبه دواړه استنباط هم د قران شریف نه کوي. ځکه د ابراهيم عليه السلام قصه کې دا راغلي فلما را الشمس بازغة قال هذا ربي هذا اکبر فلما فلت قال يا قوم اني بريء مما تشركون اني وجهت وجهي للذي. نو دا اکبر نه پسې سویل نو تم چې الله اکبر وې دعا توجیه او احناف وی خدای پاک وی فسبح بحمد ربک حين تقوم چې ودرېږي نو تسبیح او حمد ادا کا. خدای شاعری دي د قرآن شریف سره دلالت صریحه او جائز ټول بعض علما وی جمع بین الامرین او امام ابو یوسف دعا د توجیه هم وی او دعا د استفتاح وی او کله نه کله بدلولم پکار. یو د امیانو مسله ده، امیانو ته موږ د ټول نه مختصر موږ خودل خو تاسو هغه دعاګانې او اسکار وایي چې کوم په حدیثو کې راغلي دي موږ خونم د اسکار او دعاګانو دا سبه سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك تعالى جدك وجل ثناؤك ولا اله غيرك. دام پکرا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحیم. شپږ ځای دعا ده په مانځ کې، یو په اول کې، یو په رکوع کې، یو د رکوع نه پس، به په سجده کې او بین سجدتین او په قیام کې. نو شپږ ځای دعاګانې په سجده کې دا وایي اللهم اغنني بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. او د دوړو سجدو مینس کې وایي رب اغفر لي وارحمني واجبرني وارفعني واهدني وارزقني. او د رکوع نه پس په قوم کې ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه ملء السماء وملء الارض وملء ما شئت من شيء بعد اهل الثناء والمجد كلنا لك عبد احق ما قال العبد لا مانع لما اعطيت ولا موت لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. او په قاعده کې د مسلم شریف حدیث ته چې حکم دی چې قاعده کې کېناسته فليتعوذ من اربع سلور سيزون بامان غواړي اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. زمونږ د بعض شیخان مولیانو کتابونو کې لیکي چې فرضو کې به کله تنګید او نفلو کې توسع ده. او کتاب الحلیه کې ابن امیر الحاج لیکي چې نه فرض هم کې ذکر پکې و او کې امام په صحیح شي او قوم در پسې منځو کې صحیح. دا کتاب الحلیه کې لیکي د ابن امیر الحاج حنفی د ابن حمام شاګرد
او شارحین ته ټول نقل کوي. نو په نفلو کې وظایف فعل شي او په هغه وظایف او اذکار چې په احادیثو کې راغلي. اذا قام الى الصلاه بالليل بعض کې د لیل ذکر راغلی. نكبر ثم يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك ثم يقول الله اكبر كبيرا ثم يقول اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه خدای دا غد وسوسونه مې وسات ونفخه او دا غد تکبرنا ونفسه او دا غد سحر او د جادونه همزات وسوسو ته نفخ دا غ پرسوب ته تکبر او نفس دمونو ته وي سحر او جادو. نو د شیطان د وسوسونه د شیطان د تکبرنا او د شیطان د سحر او د جادو نه مې وسات. دا وایي ښه وفي الباب عن علي بن عبد الله بن مسلم وعائشة جابر بن جبير نو علي طالب د حدیث شي چې په دې اذکار او وظایف عمل کې چې کوم په احادیثو کې راغلي. حال ابو يسوع حديث ابي سعيد اشهر حديث في هذا الباب وقد اخذ قوم من اهل العلم بهذا الحديث واما اكثر اهل العلم فقالوا انما يروى عن النبي صلى الله عليه وسلم انه كان يقول سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك وهكذا روي عن عمر بن الخطاب وعبد الله بن مسعود والعمل على هذا عند اكثر العلم من التابعين وغيرهم. وقد تكلم في اسناد حديث ابي سعيد بعض ابي سعيد في حديث کې بحث کړی دی. كان يحيى بن سعيد يتكلم في علي بن علي علي بن علي راوي چې راغله دغه به اعتراضات کول علي بن علي رفاعي. وقال احمد لا يصح هذا الحديث دا حدیث سندن صحیح نه دی او دا عمر سے عمل صحیح دی په موطئینو کې راغله. انسان سلام انا فتوى يحيى موسى قال انسان معاويه عن حارث بن ابي رجال عن عمله انا قال كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا افتتح الصلاه قال سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. دا بحمدك دا وصد يا ربنا ولك الحمد دا و عاطفه نه خدای ته و حالیه وای. نو سبحانك اللهم پاکی وایم خدای لاره متلبسا بحمدک سره د ثنا استانه پاکی ذکر د صفات او د تنزیه ته وای. خدای شریک نه لري، خدای مثل نه لري، خدای جسم نه لري، خدای مکان نه لري، دینه پاک. او حمد وی ذکر د صفات او د ثبوتیو ته د خدای علم، د خدای قدرت، د خدای صفات ثبوتیو ذکر ته حمد وای او صفات سلبیو ذکر ته تسبیح وای. سبحان مصدر ده او فعل د خپل لفظ نه. قاضی مبارک هم ویلې ده کنه سبحان یا اسم مصدر دی، عالم مصدر دی او دا جګړې پکې دي او دا د دې علامه ده دینه چې لغت عربی نه ني خبر. سبحان مصدر دی نه اسم مصدر دی نه عالم مصدر. او دی باندې اشتباه دار راغله چې ماضی خو سبحانه استعماليږي باب دغه نه ثلاثی مزید فینا لک کرما. نو د دې باب خو تسبیحن پکارو. نو سبحان اسم مصدر دی او تسبیح مصدر دی. علماء وینا سبح مجرد استعمال او شان ورشا سے بھی او شعر وی په مثال کې وی قبح الله وجوه تغلب كلما سبح الحجيج وكبروا احلالا. نو سبح ثلاثی مجرد دی. نو سبحان دا مصدر دی اسم مصدر نه دی. قبح الله وجوه تغلب كلما سبح الحجيج وكبروا احلالا. نو سبح دا ثلاثی مجرد استعمال. نو قاضی مبارک چې لیکي چې اسم مصدر دی عالم مصدر السلام په سر کې راغلی کنه سبحانه ما عدم شانه. نو سبحانه په ترکیب کې درې اقوال التنقل. نو قاضی مبارک او منهیات حاشیو کې لیکي دا مصدر نه دی اسم مصدر دی عالم مصدر. نو سبحانه مصدر دی لکه غفران او عثمان. الله سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك. لوی عالم او علی حدیث نه مې درته نه او استاد مې ما ورته ربنا ولك الحمد کدا او کوم یو دی ما ته پته نه لګي او دی غیر مخالف کدی دې سيزونو ته دغه نه ورک. نو چې عربیت کې سړی کمزوري هغه د حدیث په معنا پیږي. یو کتاب دی هغه مخاز ظاهریه د ظاهریه او غلطه او رسوا کن خبر. ظاهریه دی غیر مخلدین ته وي چې د امام تابعین او په خپل عقل او صوت وی خو په شرط تقلید کې مبتلا خو ځان ته دغه وي محققین او متبعین چې موږ دلیل پس روانو لکه په دلیل ته به نه کې یو کتاب دی ظاهری او دا غلط. یو ظاهری غیر مقلد
چې استنجا به وکړه زر به وی تر وکړه چا ورته ویلي حدیث کې چې راغلی دی اذا استجمرت فاوتر چې استنجا دې وکړه نو زه دې وی تر وکړه حدیث کې استجمار کو استنجا ته اذا استجمرت فاوتر چې استنجا وکړه نو به سوق. قال ابو اسحاق هذا حديث لا نعرف الا من هذا الوجه وحادثه قد تكلم في من قبل حفظه. ابو الرجال کا چې دی نوم محمد بن عبد الرحمن دته ابو الرجال څه کوي چې لزامن خدای ورکړو او ټول عالمان او لوی سړي ته جوړ شي دي نو مشهور شو په ابو الرجال. دا ابو ابن د دې په معنا ځالې پېښم چې عربو تعالی ابن السبيل مسافر ته وایي ابن السبيل خو معنا زوی د لارې فابن او امانا انت دا نوٹ ته نوٹ د 50 روپو یاد لس نو نوٹ ته عربی کې فئه وای نو د 50 نوٹ فئه ابو 50 د سلو نوٹ فئه ابو 100 د زرو فئه ابو 1000 یا سړی خود ور سره روان یا بل حریم تعال یا د خود خاو پلارا نو کپلاری وی کار سی وی خو دې سړی ته چې دا ورته یا چینک والا هوټل کې چې کینې کنه نو هاتی بریق خبر با بریق چینک ته وای چینک راوړه د 100 روپیالو نو ابا اربع نو دا ابو ابن دا د صاحب او د والا په معنا کې استعمالېږي نو ته ابو الرجال دې خو عبدین په حقیقت کې او ابل تمانا او صاحب تو ورته اندک شاش ابو فلان فلان کې ململ در سرهشتا فلان کې نمبر نو ابو معنا ده ابو مفتاح چې په کوم معنا د خنجه نه خلا ابو سیف چې په کوم باندې تور نه خل شاش ململ ته وي بس په کو پدې ده ها بسم الله مساله شروع کی چې دې کې جهر ده کې اخفا